السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنی استادانو د لغمان ولایت څخه یو پښتنه را لېګلې او لیکلې دي چې دلته موږ د مدارسو مهتمین یو، نو که خلک موږ ته زکات راکړي د مدرسې لپاره حال دا چې موږ غنیان یو، او موږ د دوی د زکات دا پیسې د مدرسې په طلباو باندې مصرف کړو، په تعمیر باندې نه. د دوی زکات ادا کیږي که نه ادا کیږي، یا دلته حیلې ته ضرورت دی چې دا به یو فقیر قبض کوي. فقهاو لیکلي دي چې په موجوده زمانه کې د دینی مدارسو د مهتمینو حیثیت د زکات د عاملینو حیثیت دی. کله چې یو سړی هغوی ته زکات ورکوي، نو زکات یې په هماغه وخت کې ادا کیږي، اگر که دا مهتمین دلته غنیان هم وي. البته د مهتمینو لپاره لازمه ده چې هغوی د زکات روپۍ په خپلو ذاتي مصارفو کې ونه لګوي، بلکې د دینی علومو په طالبانو دې مصرف کړي، او همدارنګه له غیر ضروري مصارفو څخه دې هم احتیاط وکړي. نو که ته غنی په مدرسه کې طالبان لري، یو بل غنی تا ته د زکات پیسې راوړي، در تسلیمیې چې دې باندې د طالبانو د مدرسې طالبانو ته ډوډۍ واخله، یا د هغوی مصارف ورکه، یا د استادانو تنخوا ورکه، هیڅ مشکل پکې نشته. هماغه وخت د دوی زکات ادا کیږي، ځکه ته عامل یې. فقهاو لیکلي چې په موجوده زمانه کې د دینی مدارسو د مهتمینو حیثیت د زکات د عاملینو حیثیت دی. علامه ابن همام په فتح القدیر کې په دویم جلد کې 215 صفحه کې کتاب الزکات کې لیکي: فهذه جهات الزکات. هغه ټول جهات د زکات ذکر کوي، بیا لیکي چې فهذه جهات الزکات، دا جهات د زکات دی. نو تا لپاره جایز دی چې ټولو ته یې ورکړي، او دا هم تا ته جایز دی چې په یو باندې اقتصار وکړي. داسې هم کېدای شي چې فقیر ته هم ورکړي، مسکین ته هم ورکړي، ابن السبیل ته هم ورکړي، عامل ته هم ورکړي، او دا هم تا ته جایز دی چې صرف اقتصار په عامل باندې وکړي، یا په مسکین وکړي، یا په فقیر وکړي. او همدغه مسأله امام ابوبکر جساس الرازی په احکام القرآن کې په دریم جلد کې 109 صفحه کې هم په تفصیل سره څېړلې ده. هغه لیکي چې د حضرت علی کرم الله وجهه او د ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نه روایت دی چې کله یو غنی صدقه یو صنف ته د دې اته اصنافو نه ورکړي، اجزاه، جایز ده، هیڅ مشکل نشته. نو عامل هم په دې اصنافو کې یو صنف دی. او د امیر المؤمنین عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه، د حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه، د سعید بن جبیر رضی الله تعالی عنه، د ابراهیم او د عمر ابن عبدالعزیز او د ابی عالیه رضی الله تعالی عنهم نه، د ټولو نه هم همدا روایت دی چې اقتصار په یو باندې کول شي، ټولو ته مور کول شي. او د صحابه و کرامو رضی الله تعالی عنهم نه خلاف د دې کوم روایت نشته. فصار اجماع من السلف، اجماع شو د سلف، او چا لپاره دلته ځای د اختلاف نشته دی. نو که ته غنیم یې، که څوک تا ته زکات درکړي او ته په طالبانو مصرف کړي، په دې کې کومه ستونزه نشته. او بهتره هم د غنیانو لپاره دا ده چې زکات مدارسو ته ورسوي. او پاتې شوه یو غنی په خپله د زکات پیسې د مسجد او د مدرسې په تعمیر کې نشي لګولی، که یو فقیر ته ورکوي بیا د هغه په خپله. Fuck.